هیواد کې د روانې نامنۍ فساد او شته ستونزو لامل په حکومت کې شته بې عدالتي ده. ختیځ کې د باور غورځنګ خپله لومړنۍ غونډه کې په افغان ولسمشر تورپورې کړ چې له فساد سره په مبارزه کې رښتینه نه دی او خپل هم په فساد کې ښکیل دی. دوی پاکستان ته د وینټیلیټورز ماشینونو قاچاق، د سولې په مشورتي جرګه کې د میلیونونو افغانیو فساد، په متحده ایالاتو کې د افغان سفارت لخوا د یو دیوال په جوړېدو کې د میلیونونو ډالرو غلا او نورې بیلګې چې وایي مستند شوي همدي، خو حکومت یې پر وړاندې هیڅ غبرګون ونه ښود. په پاکستان کې د افغانستان د هغه وخت سفیر یعنی شپږ میاشتې وړاندې عاطف مشعل صاحب رسمي کتبي دا خبره منی او مکتوب د بهرنیو چارو وزارت همدارنګه جمهوری ریاست ته را لیږي چې دا دوه دېرش وینټیلیټرونه په پېښور کې موږ وموندل. ټول حکومت په ځانګړې توګه ولسمشر په دې قضیه کې هیڅوک نه معرفي کوي څارنوالۍ ته. والله بالله ما خط خلک ډوډۍ نه ده، والله بالله اولادونه یې دوه ورځې درې ورځې ډوډۍ نه ده خوړلې. هر ورځ ما یو مور سره مرکه کړې وه، د هغې درې اولادونه په دغه جګړه کې د لاسه ورکړي وو. زما اوس هم په دې سترګو کې مې دا تصویر دی، هغه لمسیان یې هغه هلته راته کېنولي وو، خړ خړ سرونه یې نیولي وو، سرونه یې پیکل کړي وو. وایي دا زما د درې بچیانو اولادونه دي، سر یې واهه، تنده یې واهه. وایي دا د دې نظام لپاره، د دې حکومت لپاره قرباني شوي څوک مې پوښتنه نه کوي. هغه ځای پیل کوو، دا زما حق دی. زما د پنځه ګون نه چې کله میلیاردونه ډالر جوړېږي، بیا دوی د هغې دپاره د خارج نه جنکۍ راولي، بیا هغه په لوی پوستونو ګماري، بیا هغوی ته زرګونه ډالر معاش ورکوي. خو زما معلم چې د دې ټولنې مهم کشر دی چې راتلونکی مې باید جوړ کړي، د هغه شپږ زره افغانۍ معاش ورکوي. د باور غورځنګ مسؤلین وایي حکومت په ځینو مهمو وزارتونو کې د پیسو په مقابل کې د غیر مسلکي خلکو په ګمارنه مهم وزارتونه ناکاره کړي. دوی وایي په ځینو مهمو ولایتونو کې تر ښارونو د جګړې رسېدو لامل د نظامي چارو واګې غیر مسلکي خلکو ته سپارل دي، او دا چاره د دې لامل شوي چې د هلمند په ګډون ځینې نور ولایتونه هم سقوط ته نږدې کړي. د افغانستان نه د نړۍ په تاریخ کې داسې نه دي سوي چې د پوز مشر دی ملکي وي. د افغانستان لوی درستیز ملکي دی، نظامي نه دی، ځکه دې سرتیری وژل کېږي. دا موږ ایت آن نه ده، یوه مېرمنه پاکه ده، بااستعداده ده، خدا په خپله وایي چې زه د افغانستان د معارف په سیستم کې بې سواده یم. زه په درې کلنۍ کې امریکا ته تللی وم، زما پښتو او دری لیک لوست نه دی زده. ولسمشره ته راغلې د معارف وزیره کوي، د حکومت د قوت لپاره ما ته خپل بچی خپل ورور مرګړی دی چې دا وساتي. ولې نور نه غواړو چې زما سرتیری، زما ورور، زما کاکا، زما ماما، زما ملګری، زما هیوادوال دی یوازې د آر وزیر اکبر خان یا د نورو ځایونو د ساتنې لپاره قرباني شي؟ که قرباني ورکوو، د خاورې د ساتنې لپاره به ورکوو. هغوی چې کورونه په خارج کې دي، بهر کې دي، یوازې دلته د افغانستان د چورو، د افغانستان د سرمایې د چورو لپاره راټول شوي دي، د هغوی پر وړاندې باندې یو غږ راجیږ. ختیځ کې ولس او د ولس استازیم له دې غورځنګ ملاتړ کوي. د دې غونډې ګډونوال هیواد کې د مثبت بدلون لپاره د باور غورځنګ د حرکت اغیزمن بولي. د ننګرهار ولسونه کاملاً د دغسې حرکتونو، د دغسې فکر د راجیګولو کلک حمایت کوي. چې دغه دوه تابعیته دا خارجي پاسپورټونه چې دي وسره، د هر ګمرک رئیس په شپږ لکه ډالر مقررهږي، د هر مدیر په درې لکه ډالر مقررهږي. زموږ د یو شهید له څوک توجه نه ورکوي. د غورځنګ مسؤلین وایي د اوسني حکومت له مشرانو به د حساب غوښتنې لپاره دا لړۍ دوام لري، او له دې وروسته به د هیواد په نورو ولایتونو کې دا ډول غونډې ترسره کړي. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.